خیبر پختونخوا سیمه د پاکستان یو پزړپوري او خيستا سیمه ګڼل شي. د دې د اوسیدونکو تاریخ هم د ملکن، لواغر، ایلم او تاتری غوندې پوخ او اوچت دی. د دې علاقې د اوسیدونکو حوصلې هم د بالایسار او د جمرود د قلاګانو د دیوالونو او د چار چاپېره غرونو په رنګ لوړوالی او کلکوالی لري. د تاریخي دره خیبر په لمن کې پروت د پېښور پخوانی خار د زړو تهذیبونو او تمدنونو په خوږو موړ خار بللی شي. د ګندهارا تهذیب په زرګونو کالو زوړ د بد مت پخوانی نخی نخانی د پېښور شمله نور هم اوچتوي. د سر سید احمد خان په لاره روان سر صاحبزاده عبدالقیوم خان لودی د اسلامي کالج پېښور جوړولو کارنامه ترسره کړه. د فرنګي حکومت د هغه وخت چیف کمشنر یعنی گورنر سر جارج روسکیپل په مرسته د دې عظیم کالج تصور ته د عملی جامع اغوستلو اراده په کال 1900 کې هغه وخت وشوه کله چې د علیګڑھ مسلم کالج څو پښتنو طالب علمانو په علیګڑھ کې د هاسټل جوړولو دپاره په چنده ټولولو لاس پورې کړ. Sir Sabzad Abdul Qayyum Khan, and he, along with the then Chief Commissioner of Peshawar, Sir Roosekipple, it was the idea came to their mind, and they are, I would call them, the architects of Islamic College. The Sir Sabzad Abdul Qayyum Khan, the Mashwara Band, the Daga Talib Elman, the Mashwara Band, the Mashwara Band, the Hostel Jurawai. نو خو هم د شیدل کالج جو په دې باندې ور سره د غالکان رضا شو. په دې باندې ور سره سر جارج روسکی په نوم خوشاله شو چې یاره دا یو ډېر ښه کار دی چې دلته یو کالج جوړ شي. د 28 مارچ 1912 په پسرلی کې د کریم بخش سیټي په 50,000 روپۍ چنده د اسلامي کالج د جوړېدو شروع د جمعات نه وشو. حاجی صاحب ترنګزی په دغه وخت کې د تعلیم، د علم او د جهاد په حواله د ټولو نه لوی لوبو د پښتنو د سپینو زرو په کرنډۍ باندې حاجی صاحب د جمعات بنیاد کېښو سیمټې واچول. اول ته وایي چې د 10,000 خوشه خلک را جمع و، د تاکال او د سپینې وړۍ او د ریګي او پلوسۍ او د جمرود او د دې خوشه علاقو نه خلک ګڼ شمېر راټول شوي وو. زموږ دین چې په هغه وخت کې کوم و قطب شاه صاحب، قطب شاه صاحب تلاوت وکړو او د هغې نه پس دعا وشوه. او حاجي صاحب چې څنګه دعا وکړه د هغې نه پس نیغ په سپین اس باندې سور شو، تکې سپینې جامې وې، سپین پټکی و او نیغ د دې ځای نه لاړ. د اسلامي کالجیټ سکول د ودانۍ پوره کېدو نه پس په کال 1914 عیسوي کې د اپریل په 15 نیټه په اسلامي کالجیټ سکول کې د سبق خودلو په کار لاس پورې شول. صاحبزاده صاحب اول په دې ځای کې د جماعت بنیاد کې خود چې د خلکو په ذهن کې دا خبره راهي چې دا انګریزي تعلیم صرف نه دی بلکې دا د دې علاقې او د خلکو د ډیولپ کولو لپاره یو کوشش کول دی. که پېښور یونیورسټي ده، که انجینرینګ یونیورسټي ده، که میډیکل کالج ده، که اګریکلچر یونیورسټي ده، بنیاد چې کندن راوي کالج ته. سو میاشتې پس هم دغه کال یعنی کال 1914 کې د اکتوبر د میاشتې په وړمبۍ نیټه د دې ستر دارالعلوم اسلامیه چې اوس د اسلامي کالج پېښور په نامه یادیږي د تعلیمي کار پرانسته وشوه. دغه وخت شپږویشت طالب علمان، لس استادان، یو کلرک او یو اکاونټنټ د اسلامي کالج ټوله دنیا و. فیو پیپل، اونلی دی ایلیت کلاس کود جوین ایڈرز کالج. اٹ واز ا مشنری کالج، whereas Islamia College, it catered to the needs of each and every individual of this province, even the downtrodden, I would say, those who could not afford it or had very meager income, they could send their children to Islamia College to study. پاول اول کې صرف دوه هاستلونه بٹلر او هارڈنگ د زلمو د اوسیدلو لپاره جوړ کړی شوی. مستر ایل ٹیپنگ اولمبے پرنسپل مقرر کړی شو او علامہ عنایت اللہ مشرقی وائس پرنسپلو چې بیا رستو پرنسپل شو.
د دې د تاریخي کردار او لوړې مرتبه لکبلا د پاکستان حکومت د دې تصویر اول د سلو روپو په نوټ او بیا د زرو روپو د نوټ په شا چاپ کړ. د پاکستان پوسټ لخوا د اسلامي کالج په 15 او یایم کلیز جشن یعنی ډایمنډ جوبلی او سلکلن جشن د ډاک ټیکټونه هم خواره کړی دي. د سلکلن جشن په لړ کې سټیټ بینک آف پاکستان د شلو روپو سکه هم خوره کړې ده چې د اسلامي کالج سره د حکومت لخوا د مینې یو بل تازه ثبوت دی. کله چې د اسلامي کالج د ودانۍ په کار لاس پورې کېدو نو د دې دپاره د مقامی خلکو نه 946 کنالا او 19 مرلې ځمکه د 1.5 روپۍ کنال په نرخ واخیستل شوه چې د ټولې ځمکې قیمت 1.5 روپۍ جوړېدو. د اسلامي کالج جوړولو دپاره د پېښور، هشنغر او سوابی خانانو او نورو شتمنو خلکو خپل مالونه جایدادونه د خپل دې مقدس ادارې دپاره په فخر او خوشحالۍ وقف کړل. خلکو چې دا کله واورېدل چې روسکېپل او صاحبزاده عبدالقیوم زموږ دپاره دلته یو کوالټي ایجوکیشن انسټیټیوشن جوړوي The mothers and sisters of the Pashtun land who owned no land in cash donated their jewelry to the fund of the college. Those who had no property in cash contributed in the form of free and voluntary labor in building this magnificent seat of learning. The day Azim Darsga da para, the Tudun Aziata Chanda, the Dir Nawab Aurangzeb Khan Workla, Chipachala Nawab Mashur. دغه چندا 1,25,000 روپۍ او 1,400 غټې ونې وې چې د هغې لرګی ډېر قیمتي او مضبوط و. د پړانګو د چارسدې د خیرالله خان کونډې محترمې بی بی ګل خپل ټول کالی د اسلامي کالج په نامه کړل. د اسلامي کالج پېښور دا خړې خښتې نه یوازې د مشرقي او مغولیه طرز تعمیر یوه ستره نمونه ده بلکې د قام د علم، ادب او سیاست په روزلو، پاللو او خورولو کې ډېر لویه برخه لري. نو دا د نسلونو تربیت دی چې هغه یو خپل کردار انجام کوي او د ملک په معاشي ترقی کې، د ملک په ثقافتي ترقی کې او نور هم د علم په هر اړخ کې د دې کالج کردار چې کوم دی دا ځلان ستوري په شان موجود دی. د زده کړې په ډګر چې اسلامي کالج د سیمې د اوسیدونکو کم بې کچه خدمت کړی دی دغه د تاریخ یو بیل باب دی. دې عظیم کالج د بې شمېره خلکو په سینو کې علم کرلی دی. که دا اسلامي کالج نه وي نو زموږ د پښتون بنډ ډېر شاته پاتې. د دې اسلامي کالج نه داسې رستې وتي دي چې هغه په ټولې دنیا په هر ګوټ باندې خواره شوي او ډېر لوی لوی سانسدانان، ډاکتران، انجینران او بیوروکریټس او د دنیا یعنې عظیمشان خلک د دې نه وتي دي او هغه د پاکستان او د اسلامو د دغه په خدمت کې لګیا دي. دې کالج موږ ته دا سیاست وښودلو، موږ له ژبه راکا او موږ له شعور راکو دو د شروع له مونږه چې دا آزاد خیال یو او دا غلام ذهن هم نه دی دا د کالج د برکت دی. وی هاف مینی الومنای ممبرز هو ار امباسډرز اینڈ ټاپ لایرز، دی ار سرجنز، فزیشنز، انجینئرز اینڈ پولیټیشنز اس ویل. د دلته له هر کال په زرګونو طالب علمان د پوهې مشالونه بل وی
د ټول وطن په ګټ ګټ او د نړۍ په ګڼو ملکونو خوریږي. د انسانیت او قام د ترقی او خوشحالی سبب ګرځي. This institution has produced and has given too much to this region, to our country and to the subcontinent before partition, after partition and now as well. Zamanga zara studentan chi we zaman sara pa planning ke pa development ke aur bahar kisma activities ke we mang sara milata ro ta tayar ke zamanga senior alumni association dre presidentan pa di shwi di lumane wo jan khushid ali khan am the governor of the khyber pakhtunkhwa again pas mohammad azam khan wo aga che de chief secretary pa di shwi di khyber pakhtunkhwa او اوس چې کوم زمونږ پرېزیدنت دی هغه دی جنرال اورگزی ام ګورنر پاتې شوی دی او زمونږ مین مقصد دا دی چې اسلامي کاری به حکم ډېر لوی لوی خلک جوړ شوي دي. غلام اسحاق خان په اسلامي کالج کې د اغینا غ سبق مو ویل ای بیکیم د پرېزیدنت اف پارت. دا یو داسې اداره ده چې دې ته زمونږ د صوبې د پوره صوبې چې څنګه زمونږ کریم سټوډنټس دي هغه دلته راځي او د دې ځینې بچ کم سټوډنټانو ځینو هغه ډېر اعلی مقام ته رسي. چې زه د څوکره بهر تللی ما او بیا راغلی ما نو ما ته په ایرپورټ کې اسلامي ان میلاو شوی دی نو نه ما نه دا تپوس کړی چې ته څوک یې او ته څوک یې زما ته شکار ته کتلی او بس ما ته ویل چې دا ستا یوه نامه تا لپاره کافي ده. اسلامي کالج د دې ملک په جنرل حالاتو کې په سماجی حالاتو سره تاریخی حوالاتو سره ډیر لوی کردار ادا کړی دی. هر سټوډنټ کی اور هر پیرنټس کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان کا بیٹا یا ان کی بیٹی جو ہیں اسلامیہ کالج میں ان کا یہ ڈریم ہوتا ہے اور جس دن ان کو ایڈمیشن مل جاتا ہے تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا ڈریم پورا ہوا. پکال دوزرا اتم کے دا اکتوبر پر دیار لسم نیٹا تاریخی اسلامیہ کالج پہ خور دا سکول او کالج نہ پس دا یونیورسٹی درجہ و مندلا چہ پروفیسر اجمل خان یہ اولمبے وائس چانسلر وٹا کرنے شو. اسلامی کالج کا ہر سو دا خیبر پختونخوا دا ٹولو یونیورسٹو موروا خو پخپلا سکم سل کالا دا کالج پاتی کے دو نہ پس دا پوہنتون درجے تا پورسید. But the dream, which was to take one or two decades, it just took one or two years, and that materialized and it became a university. Taraja chakla dilawar platform us zamun na de qom tawqo dala aw de nasrun tawqo dala ki mung bad ilm takhliq taraf kar takhliq ilm generation of new knowledge نو زه صرف دا ویل غواړم چې د یونیورسټۍ جوړېدو سره زموږ په عزت کې اضافه وشوه، د دې ادارې په فارس کې اضافه وشوه، تر څو پورې چې د کم روایت یې تر اوسه پورې انټیک دي. اور اسلامیہ کالج تو اب اتنا بڑا رول پلے کر رہے کہ ہمارے پاس پریپ سے لے کر پی ایچ ڈی تک کی کلاسز ہو رہی ہیں. ہمارے ہر ڈپارٹمنٹ میں اس وقت ایم فل کے اسٹوڈنٹس بھی رجسٹرڈ ہیں، پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹس بھی رجسٹرڈ ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے ساتھ سکول بھی ہے، ہمارے ساتھ کالج بھی ہے. تو ہم تو ہر لیول کی تعلیم پرووائڈ کر رہے ہیں عوام کو. اس پر ار یو سبجیکٹ کس تا گریجویشن شتا چار سال کا کورس تھا، اور دی وقت کے مونگ سر 16 ڈسپلن کے لگتا چار سال ڈگری کورس شروع ہو دے، اور پر 18 ڈسپلن کے ماسٹر شروع ہو دے. دا اول ورځ نو اخلی تر ننا گنش میر تعلیمی ماہرانو او د تدریس کارخ کار نمونو د اسلامی کالج پہ خور د شان او مرتبی او چتول د پارا خپل ذہنی او روحانی صلاحیتنا پکار را وستی. ڈاکٹر متین با مونتا اکنامکس خولو، اشرف دورانی او جان زیب نیاز دی برا تا جاگرفی خولا، غلام اکبر شاہ نکوی برا تا فارسی خولا، دین صاحب عربی او کنا اسلامیات خولو، ارباب صاحب با فیزیکس خولو، ارباب عبدالواحد احمد فراز صاحب مونگ دا اردو پڑھوالا، محسن سان صاحب مونگ دا انگلیش آسے ہو دے اردو شاعر خو مونگ دا بے انگلیش پڑھوالو انگلیش ٹیچر ہو. دا اسلامی کالج دا پروفیسرانو گنش میر آلا تعلیمی افت دے او پا غور ڈول دا طالب علمانو او شاگردانو دا ضرورتونو او نفسیاتو مطابق
په خشان د خودنی زمواري تر سره کوي. Everyone supported me. They told me that you are someone special. The dreams I have, they can be accomplished. Khalakwai Chi Islamia College, the dua shewe da khuchi. Kam students na sa judi ki noi. The Islamia College, the teachers zoom dir ga class te. Teachers bohat zyada accha padhate hain. Na sirf book padhate hain, balki isse aage bhi general bhi bohat kuch padhate hain. Iske alawa friendly bhi hai teacher. Guys, makhpil experience dir te ki usho. سمرہ دے ویل کوالیفائیڈ اور ٹیلنٹڈ ٹیچرز دی اگے چ سٹوڈنٹس سمرہ ایجوکیشن او اویئرنیس ور کئی ہم دغ شوزونه چ کم دے یو سٹوڈنٹ کی میچورٹی مرا ولی او دغ خبر چ کم دے اغه پ لائف کی ڈیر دی ته مدد ور کئی. اسلامیہ کالج از ون اف دا بیسٹ سکولز. ایوری تھنگ ہیئر از پرفیکٹ. آئی لو مائی ٹیچرز. دے آر گریٹ ٹیچرز. آئی لو ایوری تھنگ اراؤنڈ می. د طالب علمانو د ضرورت تر مخه د عالمی معیار لایبریری سحر مازیګر پرانسته پرتوی چرته چې د تحقیق کوونکو او نور لوستونکو د پاره په زرګونو کتابونه اخبارونه رسالې تل سترګې پلار دلتا ګنشمیر نایابا قلمی نسخه هم خوندی پرتی دي چې ځنې پکې زرګونه کالا زړی دي. په کال 1902 ختم کې د خیبر یونین په نامه د هم نصابی سرګرمو د پاره یو ډیر خایسته حال جوړ کړل شو. خپل ګلکاری او د عمارت اوچت معیار د خیبر یونین حال خایست سو سو چندا زیات کړی دی. د طالب علمانو د پاره کالو سر سوارلس سوسائٹی په دې غرض د خیبر سټوډنټ سوسائټیز په نامه کار کوي چې د طالب علمانو هغه صلاحیتونه را برسیر کړي کم چې په کلاس کې نشي سرګندېده. هم دغه ځوانان سبالا د فکر او فن دنیا ته ترقی ورکوي. او دلته چاوی پرفارمو کی او دلته وی خپل کارکردگی وخی نو بیا چکل پریکټیکل لایف تا وی زی نو هغه د پاره هیڅ مسله نه. او د 72 کی 73 کی په خبرتون پرزیدن شو ایو ډیر تاریخي الیکشنو ډیر یو د درپی او د حقیقت کی لکه یو دیموکراټیک الیکشن کدی د وجه نامون کې د لیډرشپ کوالټیز پیدا کیږي امونگ بیا په سوسایټی کې هر رول پلی کوي شو لکه چې موږ ایونت دلته ارګنایز کړی دي ډېر زیات ګرومینګ د انسان کیږي نو هغه لیډرشپ کوالټیز هم راځي چې تاسو څنګه دی ول د ګروپ او د غی لیډینګ به تاسو څنګه کې دلته کمپټیشن ډېر زیات راماز جوړول کمپټیشن د پاره 2 ایئرز موږ جوړ کړو 1 ایئر سیکنډ بل کال بیا فرست پوزیشن اغسته واغ درامې کله چې په بری صغیر کې د پاکستان د جوړیدلو تحریک راوچت شو نو د اسلامیہ کالج طالب علمانو په بشان رون تندی پدغه تحریک کے برخوا خستہ. بابائی قوم نے اپنی پوری زندگی میں 3 بار خیبر پختونخوا کا دورہ کیا. 3 بار انہوں نے اسلامیہ کالج پشاور کو وزٹ کیا, طلبہ سے خطاب کیا. پہلی بار جو ہے انہوں نے 1936 میں وہ خیبر یونین اسلامیہ کالج پشاور کے تاحیات اعزازی ممبر بنے. دوسری بار 1945 میں جب آئے تو یہاں کے طلبہ کا جو ایسوسیشن اس وقت تھی آل مسلم فیڈریشن جو تھی انہوں نے 8000 روپیہ قائد اعظم کو پیش کی طلبہ کی طرف سے اور یہ کہا کہ جی ہم یہ ڈونیشن دینا چاہتے ہیں آل انڈیا مسلم لیگ کے فنڈ میں. قائد اعظم نے وہ رقم تو واپس کر دی لیکن طلبہ کی طرف سے یہ کہا گیا کہ جی یہ تو آج ہم آپ کو 8000 روپیہ پیش کر رہے ہیں, اگر ضرورت پڑی تو ہم 8000 طلبہ پاکستان کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ بھی پیش کرنے کے لیے تیار ہیں. تحریک پاکستان کی جدوجہد جو ہے اس میں اسلامیہ کالج کا کردار جو ہے بڑا اہم ہے. 1946 کے بعد آپ کو جو ہے اسلامیہ کالج ایک تعلیمی تحریک کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایک آزادی کی تحریک بھی نظر آئے گا. یعنی 46-47 بہت تھوڑا زمانہ ہے. اتنے چھوٹے عرصے میں قائد اعظم کا یہاں آنا اور یہاں کے طالب علموں کا ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا ہو جانا اور پھر قائد اعظم کے پاکستان بنانے کے میسج کو ہر جگہ تک پہنچانا, اس تحریک کے دو پہلو اب سامنے آ رہے ہیں. ایک یہ ہے کہ علمی جو آپ کو جو ہے وہ 1913 سے نظر آتا ہے اور وہ ابھی تک چل رہا ہے, اور ایک اس کا جو ہے وہ پاکستان کے قیام کی جدوجہد کی تحریک کا حصہ ہونا ہے. اسلامیہ کالج از اے موومنٹ, اٹس اے نیم آف اے موومنٹ.
parallel to Aligarh, parallel to Deoband, etc. in this region. قائد اعظم کا شکریہ ادا کرنے کے لیے 1948 میں آئے اور ان کا شکریہ ادا کیا اور ان کو یہ بھی نوید سنائی کہ آپ لوگ اگر ایک نئی یونیورسٹی چاہتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ بہت جلد آپ کی سوچ سے بھی بہت پہلے آپ کو اپنی یونیورسٹی ملے گی اور پھر جو ہے دو سال کے بعد جو ہے یونیورسٹی پشاور کا سنگ بنیاد رکھا گیا. قائد اعظم چونکہ دے کالج تخپل کالج ویلو نو داغ غویلم دا دے اہمیت حامل دے چی آغ خپل دا جیداد چی داغ پدریسو کی تقسیم کو او یو ایسا آغا اسلامی کالج تور کرلا یو سندھ مدرسو الاسلام تا او یو چی دے علی گڑھ یونیورسٹی تا مونگا داغ وارثانی لکه دلته څومره چې طلبا دي طالبات دي یا سټوډنټس دي نو هغه په وارثا کې په دې راځو چې هغه خپل جایداد ون تھرډ حصه چې دی نو اسلامي کالج له ورکړو. د هلکانو او جینکو د اوسېدلو لپاره اسلامي کالج پوهنتون دیارلس هاسټلونه لري. د هاسټلونو جوړښت هم په مغلیه اسلامي طرز کې شوی دی چېرته چې د اوسېدو سره سره د مطالعې لپاره پوره ماحول جوړ دی. د هاستلونو دننه لکه د کالج پرنګ خپلې خپلې چمنونه او ونې بوټي کرل شوي. د هر قسمه لوب د پارا غټ غټ میدانونه او بشمیره سہولتونه موجود دي. یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ یہ ان سچویشن میں آتا ہے جس نے اولمپینز ورلڈ چیمپئنز کامن ویلتھ چیمپئنز ایشین چیمپئنز سیف گیم چیمپئنز پروڈیوس کیے ہیں. ایتھلیٹکس خبر راشن اقبال شنواری بحر کرم محمد شاہ جعفر شاہ اسد اقبال ونتا انٹرنیشنل خود کرکٹ خبر حکم نو ذاکر خان وجات اللہ واسطی یاسر حمید عثمان شنواری محمد رضوان ریحان افریدی پورا جیسے ہاکی میں برگیڈیئر عبدالحمید حمیدی رشید جونیئر شدو کے نام سے جو مشہور تھے قاضی محب خدا بخشے امتیاز افریدی پشاور بورڈ کے انٹر